السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا انټرنیټ چې د نن سبا زموږ د ژوند برکتونه تقوا هر څه نن د ده په وسیله ختم دي. زموږ ذهن، دین، حیا، عزت، پیسه، دولت هر څه نه خلاص کړي. او بل غټ لامل دا د ګناه سره بیخي عادت کړي. ګناه موږ ته بیخي هېڅ ګناه نه ښکاري. مثلا یو جلی پکچر یا ویډیو نن سبا دا ډېره عادي خبره ده. پخوا وختونو کې به چې چیرې په یو کاغذ باندې یو چی باندې به هغه به خلکو لرې کوم چې دا ډېره ګناه ده. نن سبا خو هر چا سره په موبایل کې نو دا ګناه یې موږ ته بیخي عادي کړې ده. موږ ته هېڅ ګناه نه ښکاري ده. همداسې زموږ ذهن یې له منځه وړلی، حیا، دین، عزت هر څه یې زموږ له منځه وړلي دي. بیا کشکې خو تر موږ مثبته فایده اخیستلی، ټول هماغه منفي نقاط یې موږ څېړو. راشه که استفاده ونه کړې دومره مثبت پوینټ لري، هغه مثبت پوینټ یې وګوره. لکه یا اسلامیک سټډي وکړه، یا پکې دعاګانې، یا همداسې خپل عصري زده کړې مطابق نور شیان پکې وګوره چې کوم وخت اضافه وي هغه په دې کې تېر کول یا صفات بصیرتو کې تېروي. چې تا ته مخه کې ویډیو یا د جلی عکس یا چی راځي، هسې فکر وکړه الله خو ما ګوري، د هغې له وجې به ډېره تېر شه چې نن تېر شو سبا د بلې نه تېرېږي، همداسې تېرېږي، همداسې د خپل عادت بدلېږي، ثواب او اجر به ترلاسه کړي. په زړه کې خو به د الله نه ویره وي. نن سبا خو موږ داسې یو چې د مخلوق نه یېره کوو خو د الله جل جلاله نه یېره نه کوو. مطلب مثلا موږ نن سره د فیملي ممبر یا څوک ناست یو، موږ د هغې مخکې نشو کولی چې هر څه وګورو، خو بیا چې ځان ته وایو بیا هر شی کولی شو. مطلب موږ د الله نه حیا نه لرو، خو د خپل فیملي غړو یا د نورو یا د مخلوقاتو نه ډېره حیا کوو. نو هغه کسان چې داسې وي نو دا خو واقعیت ده چې دوی د مخلوقاتو قدر د الله جل جلاله نه زیات کوي. او خپل الله جل جلاله د داسې کسانو په اړه فرمایي، وایي چې ګناه یا کوم څه بد عمل کوي، وایي د خلکو د یېرې نه به پټ کوي، د خلکو نه به حیا کوي، د خلکو قدر کوي، د هغو به احترام کوي، د هغو نه به لږ شرم کوي. خو وایي دا قدر او شرم او حیا بیا زما نه وایي نه کوي. او بیخي دا ګناه یې راته بیخي عادي کړې. یو ویډیو به وي د جلی دغه وایي دا خو هسې فني ده، دغه ده رشخند ده. بیخي دا ګناه بیخي عادي شوې ده. که هر څه لکه رشخند ده او که دغه د ګناه خو ده که نه. نن ځان سره تصمیم ونیسه چې نن زه دا ونه ګورم، دې په ځای یو بل شي وګوره، سبا یې خپله نو بله ورځ همداسې ترې منع کېږي. بیخي ورته هېڅ اهمیت مه ورکوي دي که نه ورته هغې نه تېر شه، بل شي وګوره، بل شي وګوره، مثبت پوینټ وګوره. همیشه منفي پوینټو پسې موږ ګرځو، کله هم مثبت پوینټ پسې نه ګرځو. او کفار خو همدا غواړي، د همدې لپاره راویستي چې ستا ژوند تباه کړي، چې دین، حیا، عزت هر څه نه دې پکې خلاص کړي. خو هغو خو دې بیا منفي استفاده نه کوي. کشکې خو دې موږ هم مثبت استفاده کوله. بعضې لکه داسې لکه پوهنتون کې به یو چی به ګوري، وایي هله بند کړه چې اوس استاد راځي. خو موږ د الله نه حیا نه کوو، خو د استاد نه یې کوو، یا د یو مشر نه یې کوو، یا د بل چا نه یې کوو. په حدیث شریف کې راځي و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي چې په نیمه شپه کې په توره تیاره کې یو تور میږی په توره تیږه روان وي، نو الله رب العزت د عشر څخه د دې د قدمونو اواز اورېدلی هم شي. نو بیا آیا موږ ترې بچ یو؟ بیا هم موږ په غفلت کې اخته یو. یو حدیث شریف کې راځي و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي زه په خپل امت کې داسې کسان پیژنم چې دوی به د قیامت په ورځ د نیکي به ځان سره راوړي. مطلب داسې نیکي به وي چې د غرونو په شان نیکي به دوی ځان سره راوړي. مګر وایي الله جل جلاله به وایي د ده دا نیکي داسې والوځي لکه مالوچ چې داسې ذره ذره کې په هوا کې خوشي چې بیخي ورک شي، هېڅ پته یې ونه لګي. نو صحابه حیران شول دا کوم کسان دي؟ وایي چې داسې نه چې دې کسانو کې موږ هم راشو، چې دا کسان کوم کسان دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، وایي دا ستاسو په شان دي، ستاسو ورونه دي، ستاسو د نسب څخه دي، ستاسو د قوم څخه دي. همدا ستاسو غوندې به لمونځ کوي، روژه به کوي، زکات به ورکوي، هر ډول عبادت به کوي. مګر خو کله چې یوازې وي دا خلک، د الله جل جلاله فکر به ورسره نه وي. نو آیا دې کسانو کې موږ هم نه یو شامل؟ اوس تل ځان سره خپله فکر وکړه. د ده حدیث په اورېدلو نن خو له ځان سره دغه فیصله وکړو چې دې نه وروسته به زه د الله څخه همیشه حیا کوم. که یوازې وم که نه وم، زه باید له هغه څخه حیا په هر حال کې ولرم.
که داسې مخې ته د یو پکچر یا چې ویډیو راتله د دې په خاطر چې ته وګورې ته فکر وکړه چې الله ما ویني زه د هغې لپاره دعا وکړم څومره به د زړه کې خپله خوشحاله څومره به سکون ترلاسه کړې په دې ژوند کې ته خو یو ځل همداسې وکړه یو ورځ وکړه بله ورځ وکړه بیا خپله د ژوند وګوره او بیا په داسې ژوند به څه وکړي که نن سبا احراقه مې دا د 2 ورځې دنیا ده او بل ګوره په دې حدیث کې ویلی نه که ته څومره نیکي هم ولرې که نه د غره په شان نو بیا هم وایي الله د هغه کوم اهمیت وړ نه ده ځکه تا په یوازیتوب کې د الله جل جلاله فکر نه ده کړی د هغه څخه د شرم او حیا نه ده کړې الله رب العزت دې موږ ټولو ته هدایت په نصیب کړه د دغه بدبختیو څخه دې الله موږ وساتي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته